نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا سار ولاړې دي خونې بالا مؤمنان و کنجاک ته تکا دي چې فقط دیخوا اوري دیخوا د دې ژړا او بغې دي الله مو اره خبر پار کو هم د قسم جما قصه ده نه نه کوي بتول کې د پاخرات او حضرت کول ویږي سره نظر کو چې امن طيبه کوي قطعه بلا سره کوي بالا وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار نو ولاکه دغه نشي چې پر دغه باندې اوار کو بيخي تا جلت صاحب دغه لږ سر ولاړ دي خونه بالا مؤمنان و کنجاک ته تکا دي چې فقط دیخوا اوري دیخوا د دې جرا و بوغ دي کوي الله تعالی مو از لو کاری صاحب تاسو نوم دروازه ولكن موت ان شاء الله خپل واسه کوه چې صاحب خپل دروازه نازل الله مو ته مو الله دې یا غادي په دې سره بس دې پلان په جنبو کې ونيسته امين کې امين کې بس دې اعلان دې دوستانو ته مسلمانانو ته کوه باید هغه چا لچې دي تاسو ته چې کوم شی راځي د سلامي شته مسلمانانو د خوازه تاسو ته راځي ان شاء الله د غو د خوازه حکومت دی نو کوړه و کبټي و کنسالتو دې جامع کار شی و معلوم نه دي دروازه پرې د غو د خوازه حکومت در سره کیږي دوی ډیر ورته کوي د خیریه بنسټ مسولینو تر زکارانو ته نمایندګان د ټول ته الله دې وساتي الله دې حينما رددت يا رب العباد وانت ځانې د بچن ستادي چې څه بیا شپه کوچنی علم دې دا اینه باندې کور د کار رااله په زوس په یاش به تر پیسې ګټه په کوچنی علم باندې ډوډۍ په خورمه سره نن سره کوچنی علم ته به کوي قطعه بل سره کوي بالا الله مو مخ پر واج دینار صاحب الله مو دوستانو نه یو چوټي نه یو کوټ دا ژمی کې وریاز ده یخ دی کینن د باندې طاقت نه کیږي د موږ ستې د وطن بچان د لس په شګر زی الله تعالی د وز لو کې تاسو به کوی خپل مکی ما رددت يا
الله بينا كده ما شاء الله لرجلنا نسفايلة واخرم بقران كده إن شاء الله وطلع ونوجن إيد خيرية بنصف مسؤولين داشت لي مش مسلمان كده رب زاو كومك در سرقي استاس وواس استاس جغ مش دراغو في الرسول قربان نسم على دي وقوتة وزرق دو وقفا خد اختاتي وزن نكز مال علي تاي مجد اخدا مياد بس من نطبع من تكو أهديني يا خالق السبع الشهاد شراقتنا بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري خير وش تسلم جنات ذات الحمد لله سنگ اج صاحب ده خسر سنگ يخونو خدير جي بوتن لرو سا مشكلات مدير دي مشكلات مخير دير دي دلته سج اج صاحب ده ناس زين است ده خو ته مجبور يو مجبور يو خير بلار موزل وکوه سر حساب موږ عجل ستا سر د چیش په مکو کو تاسو عجل چیش ته ډیر هر شی خوردنی و د بوټو ده در شی ده وکه سید الله مغا اول خدای دوام ته ان شاء الله دا ون ویژن اید مسلین کومک کی ستاسو سره در سلیه میز مسلمانان او دا به چانس ستاسو ته د ملسان لري سو هو ملسان میږي تو دا یخ دی نه یو څنګه کی ستانه یو د ون ویژن ایر د ترابه څخه د ژمی کمپاین دی موږ تاسو ته د دې جامې بندوبست درته وکړو نغدي پیسې درکو څه شو وکړو ستاسو دفاره ستاسو ضرورت په څه سره پکېږي خوراکي مواد څه شي خوراکي مواد نه لري الله دا شي دا مو سوز دلته پراته دا مو خلق لنی سي پراته بالکل په دغه ځکه پراته په دغه ځکه باندې په دغه شمه باندې زری زری دی مې څه کرایې را چغوا څه ګدلانه مم خپل دي بس راي کوم دی بل نه یو پراته نو دغه مو ضرورت ته درو شي وس یو یو پارسل وله یا یا دغه دو پارسل وله مثال لا شي را کی لا یو بره را کی لا یو یعنی نور تا دو جامو شه ته ضرورت نه لري جامه کوټ خدا شه ته دلکان ته ګور یعنی کوټ یو تاسو یو بټو راشه يا رب العباد